هغه غمجنه کورنۍ چې څو موده وړاندې یې په یوه خونړۍ پیښه کې خپل زوی له لاسه ورکړی او اوس هم د هغه په یاد اوښکې تویوي. دوویشت کلن مجتبی دوه میاشتې وړاندې د تایمني په سیمه کې په یوه چاودنه کې ووژل شو. هغه د پاکو یا مدني اوبو په یوه شرکت کې کار کاوه او په ورته وخت کې د حقوق پوهنځي محصل او د سپورتي کلب روزونکی هم و. د مجتبی مور وایي چې خپل زوی یې په سختي او بېوزلۍ کې لوی کړی و. تاسو چې په واک کې یئ د خلکو له حالت نه خبر نه یئ. بېګنا خلک خپل ځوانان له لاسه ورکوي. موږ په ډېرو ستونزو خپل اولادونه لوی کړل. موږ څه کولی شو؟ بله هېڅ چاره نه لري. څوک به زموږ غږ واوري؟ په پیښو کې بېګنا انسانان زیانمنېږي. د خدای لپاره جنګ بس کړئ. د مجتبی پلار ته د زوی له مړینې وروسته د زړه ناروغۍ پیدا شوې چې اوس یې روغتیایي حالت ښه نه دی، ان تر دې چې خبرې هم نشي کولی. خو د مجتبی ورور بیا وایي چې دولت باید د ترهګریزو پیښو عاملینو ته سزا ورکړي. زه چې پیدا شوی یم هره ورځ انتحار او چاودنې. دولت باید د دغو پیښو عاملینو ته سزا ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې له څو ورځو را په دې خوا امنیتي مسؤلینو په کابل ښار کې د ځینو جنایي مجرمینو او ترهګریزو پیښو د عاملینو عکسونه ځړولي دي. د چارواکو په وینا څو کابل ښاریان د مجرمینو د پیژندلو کې له امنیتي چارواکو سره هر اړخیزه همکاري وکړي. بلخوا د جمهور رئیس لومړی مرستیال امرالله صالح په خپل فیسبوک پاڼه لیکلی چې د ترهګریزو پیښو قربانیان د دې مجرمینو پر وړاندې د حق العبد دعوا هم کولی شي. د کورنیو چارو وزارت هم د ترهګریزو بریدونو د تورنو کسانو د عکسونو زړول د ناامنیو په کمولو کې اغیزمن بولي او په دې برخه کې له خلکو د همکاریو غوښتنه کوي. په تیرو دو اونیو کې د امنیتي مساقیان تړون له مخې له مجرمینو سره مبارزه او د دوی د نیولو لړۍ چټکه سوې چې ورسره د جرایمو کچه هم راکمه سوې، خو صفر ته لا نه ده رسېدلې. خو پوځي کارپوهان بیا په دې باور دي چې د ترهګریزو پیښو عاملین په ښار کې د عکسونو په لګولو سره نه، بلکې په استخباراتي اطلاعات سره پیژندل کیږي. بهترینه لارې دا ده چې د دغسې تروریستانو چې دوی ته معلوم دي، دوی معلوم الحال دي، کشف استخبارات همیشه دوی تعقیب کا. آخرین محل آخرین ځای کې چې دوی واقع کیږي هلته باید عملیات وسي، له بینې ایسي او خلکو ته دغه اطمینان ورکړه چې دغه تروریست چې دا عمل یې کولی په دغه منطقه کې موږ له بینه یو. په تیرو لسو ورځو کې کابل بېلابېلو ترهګریزو پیښو شاهد وو چې د کابل پوهنتون تر ټولو خونړۍ پیښه کې 22 تنه ووژل شول چې 19 یې محصلان وو.